Pikimi și iesera cereja na fase deji o nama curukeji. Aga șaina ce pikimi și iesera na reja ma curukeji o nu fase deji. Eu sărai da un avier di harokiu cu ei șocu cu dar reja de sara na fase deji o nama curukeji. Duam bagher de castna. Ne castu era de nașta. O altă nână trei veragăl. Măcita, ligai da, gard da, bagher de casna, huleta veragăl, terieșăl, dacă s-ar reja, nama curukeji, o nama teji. Albata ca ceri, o să pe cas s-ar da se uco, și da gerbati di de balecre, e aud da, da odul ce kim largai de adăge ligai, o dai bicu un asta e terc, e pe hule bunde terc, pe dăgă sără reja fase teji. Albata de dăgă na elava hușbui ce kima da hușbui la gaul da dăgă sără reja na fase teji, o na ma curukeji. De gulapu bica ul dăgă sără reja na fase teji. خود به خود یو سړی ته الټی ورغلا غر چې په ډاکه خلو سره دا په در سره رېژا نه پاسې دیږي خپل لیاړه سړی تیرای غلیاړې تیرول سره رېژا نه ما کړو کېږي او نه پاسې دیږي د سړولې د پورا ګرمۍ د سړولې په بنی واجه باندې یو سړی ولام بد سړولې په بنیاد باندې در سره پرې ژه باندې هیڅ قسم فرق نه پرې وځي نه ما کړو کېږي او نه ور سره پاسې دیږي د سترګې تیرولې سره نه رېژا فاسه دیږي او نور سره ما کړو کېږي د سارو غوړول یا د نېرا بدن غوړول په داسې هیڅ قسم فرق نه رسي اگر چې د دغې تیلې او د دغې ارانجې اثر په الک شه مخصوص شیا بیا د دغې سره نه رېژا فاسه دیږي او نه رېژا ور سره ما کړو کېږي مسواک کول سره نه رېژا ما کړو کېږي او نه فاسه دیږي بلکه مسواک کول چې څنګه په غیر د رمضان شه سنت دی هغه څنګه په رمضان مبارک میاشه سنت دی او په هر حال شه سنت دی مزدیګار نه مخه سنت دی مزدیګار نه ورستا سنت دی هر حال شه سنت دی حضرت عامر بن ربیعه رضی الله تعالی عنہ فرمای حضرت عامر بن ربیعه رضی الله تعالی عنہ فرمای حدیث تدوی رأیت النبی صلی الله علیه وسلم ما لا اقصی یتسوق وهو صائم تدوی چې مو الله رسول دمر ډیر لیدلا دا چې د ګان نه بهر خبره دو چې الله رسول مسواک یا کو و دای راوا رمضان پر راشم الله رسول ډیر لیدلا دا د رېژې په حالات شه چې دوی مسواک کو دا دې خبره دلیل ده چې د مسواک سره رېژه نه خرابېږي مسواک که تر ده او که اوچ ده اگر چې دغه یغه د حال کښې مخصوص کیا هغه خوند دغې سره نه رېژه فاسدېږي نه ور سره مکرو کېږي بلکې دا سنت ته د نره احادیث نه ثابت ده څرنګه په غیر رمضان شه مسواک کول سنت وي دغې رنګې په رمضان شه مسواک کول سنت وي ځینې خلک وي چې دغې سره هغه بدبوی حکیم آباد بوئی دی ریجا دور دی خلی ناسی والا سنگا دی مشک نام پسند دیده دو آور فراها تم کیجی نو اغا حکیم آباد بوئی چی پا حدیث شروع گلی دو اغا دی مایده دی خالی ولی دی واجی ناسی حکیم دی مایده ناغا خلی کم گیس رو ووزی دکا چی دا لوجا و دا تن دا تا دی اللہ دی واجی نا تیرا ویکنا اللہ دی رضا دی پورا دا ریجا دی نیولی دو نو دغی دی واجی نا اغا کیما گیس تیر ووزی آباد اغا اللہ پاک سنگا مشک نمحبوب دو یہ دیگه دا منانو دو چطو بیس مسواک ما کوا خلو دی دا گاندائی غوشینا دی دا گاندوی دا منای چی رانو دو نو مسواک کولو دی غوشی صفا کولو تی سه تیم یادا رمضان شه هر تیم جایز خونا بلکه سنت طریقہ دو